یو سړی دی هغه یو ساروی واغستو پای کې وو کسان شریکې دي شي همخ کې نه نیت نو کړې زو په دې کسان ځان سره شریک کوم ولې صرف ځان لا واغستو به په شپږ کسان نور شریک کړه نو دا سه بالکل جایز ده خو به تر دا سه ده یو سړی ځان له صرف ساروی لونه چې دی په نیتو کې چرته سو کرا سره شریکيږي نو چې هغه هم په کې شریک کما نو بیا بالکل سه به تر دغه طریقه نور جایز دي دوه سم مسئله نشته قربانی سنت تک واجب ده اکثر علما دا وایي چې سنت مؤکده ده زموږ احناف وایي چې واجب ده واجب ده کې یو نقل دی ګناهګاری بل کله چې ساروی کې خلک شریکی لکه اوه کسان پکې شریک شو پرس کنه دی چې کله تقسیم کوي نو څنګه به کوي نو په وزن به کوي په اندازه هم کولی شي په اندازه باندې هم کولی شي خو شرط ولې دا دی چې د غوښې سره به نور سیزونه هم لږ لږ ور واچي چې تولې برابر شي.